أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون؟ قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين يأتوك بكل سحار عليم. صدق الله العلي العظيم. دا آيات كريمة دا سورة الشعراء چلور ديرشم نمبر آيات تي فدي آيات كريمة اوراتلون كتسو نور آياتونو كي الله تبارك وتعالى دا حضرت موسى عليه السلام دا واقعي وبل برخ بيانوي هغا فدي دا والباندي چ موسی علیه السلام فرعون ته دعوت ورکی او د اې دې ته متوجه کی چې تا کم غرور او تکبر په سراخستی دی، ته یو عاجز انسان یې، خدای نسه جوړېدلې، الله نسه جوړېدلې، لایق د عبادت، حقیقی معبود، حقیقی الله هغه ذات دی چې ته او زه ټول انسانان، اسمانونه، مځکی او پلرونه او نیکونه ټول هغه الله پیدا کړی دی. بیا چې د څه دلائل د موسی علیه السلام سره وویل، موسی علیه السلام د ټولو دلائلو په مقابله کښې داسې دلائل ورته پیش کړل چې دی چوپ پاتې شو، هېڅ یې نه درلود. بالاخره یې زور ته لاس واچوئ، ول ای موسی، که ته د دې خبرو څه بند نه سي، زما خدایي ونه منې، زه به دې زندان ته وغورځوم، بندي به دې کوم، داسې کسان زه نه پرېږدم. دا چې ده زور شروع کی، موسی علیه السلام د ده د پوهولو لپاره چې ستا زور د الله د رسول په مقابله کې هیڅ دی، نو ادا ورته وویله چې زه د خپل رسالت لپاره یو ثبوت لرم، هغه دا چې الله ماته معجزه راکړې ده، زه به هغه معجزه ښکاره کړم. فرعون ورته وایي، ته ونیسه معجزه ښکاره کړه، ستا معجزه څنګه ده؟ موسی علیه السلام چې کله له کاړه وغورځول، د هغه څخه لوی اپی مار جوړ سو، دومره مار جوړ سو چې ټول انسانان ځینې وبیرېدل، او د فرعون د ډېر عوامو څخه زړه ولړزېدی، او چغې و نارې یې کړلې. موسی علیه السلام ته یې وویل چې دا مار یې ورته وغورځوه، بیا به خبرې کوو. فرعون ته دا معلومه شول چې زور نسم کولی، خو بیا هم دی د خپل غرور، تکبر او بادشاهۍ په نشه مست و، او حقیقت یې ولیدی، بیا هم حقیقت ته یې غاړه نه ایښودل، نو خپلو انډیوالانو ته یې مخ راواړوی، او د ده سرداران، د ده وزیران، مشران، هغو ته یې وویل چې زما خو دا فکر دی چې دا سړی ډېر غټ سایر او جادوګر دی، سحر او جادو یې وکړي، دا لکړه یې وغورځول مار شو. نو د داسې ساحر او جادوګر په مقابل کې څه په کار دی؟ د ده جماعت، د ده د پارلمان غړو هغو ورته وویل چې د سیر په مقابل کې خو نو سیر و جادو په کار دی، ته داسې وکه، خپل نوکران، سپایان دا واستوه، شاوخوا دې لیرې پرتو سیمو ته ولاړ سي، هر چیرې چې لوی لوی سایران و جادوګران دي، هغه دې ټول سره راجمع کړي. ټول سي سره راجمع سول، او ته هغه ته پوره خبره وکه، هغه د ده په مقابل استعمال کړه، میدان به ځینې وګټې. فرعون هم د خپل د پارلمان د غړو په کول وکړل، خلک یې واستول د لرې لرې ځایو څخه، خورا غټ غټ مشهور مشهور سایران و جادوګران راجمع کړل. ورې د الله تعالی قانون داسې دی چې په هره زمانه کې یو صنعت ډېر مخته وي، د هغې زمانې پیغمبر ته داسې معجزه ورکړي چې د هغه صنعت مخه ونیسي. د فرعون په زمانه کې غټ کمال سیر و جادو، تر ټولو لوړ او تر ټولو لوړ انسان هغه و چې په سیرو جادو کې ډېر کمال درلودی. الله تبارک و تعالی موسی علیه السلام ته داسې معجزه ورکړل چې د هر ډول سحر او جادو مقابله یې کولی سوای.
دا لکړه غرزول او دا غسه خمار جوړیدل ظاهرا به خلکو دا فکر کاوه چې دا سحر او جادو دی، مګر داسې عمل دی چې خلک په دې سترګه ورته ګوري دا په حقیقت کې معجزه ده، پر هر ډول سحر او جادو به غالب وه. د عیسی علیه السلام په زمانه کې بیا طبابت ډیر مخته و، په ټولو انسانانو کې وتلی انسان، با کمال انسان، لوړ انسان هغه و چې په طبابت کې ډیر مخته وای. عیسی علیه السلام ته الله تبارک وتعالی داسې معجزې ورکړې چې د هر قسم طبابت باندې لوړې وې، ځکه د عیسی علیه السلام په زمانه کې د عیسی علیه السلام قوم د هر مرض علاج کړی و. یو یې د پیس مرض علاج نه سوی کولی د بدن چې سپین سي، او یو یې مادرزاده ړوند چې د موره پیدا سوی ړوند وي دا یې نه سوی بنا کولی، او بل یې مړې نه سوی ژوندی کولی. نور یې د هر مرض علاج کړی و. الله تبارک وتعالی حضرت عیسی علیه السلام ته درې معجزې ورکړې. یوه معجزه دا وه چې پیس مرض یې ورکولی سوی، بله معجزه یې دا وه چې کله به پر مادرزاده ړانده باندې لاس تیر کړي هغه به بینا شو، او مړی یې ژوندی کولی سوی. د دې چې هر رقم طبابت و هغه د دې معجزې په مقابل کې عاجزه شو، دوی بیا عاجزه کړل، حیران به پاتې شو چې دا څنګه زور قوت دی. موسی علیه السلام قوم به حیران پاتې شو چې دا څنګه سحر و جادو دی، چې هر څومره لوړې درجې والا سحر و جادو وي پر هغه هم لوړ دی. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې بیا غټ کمال شعر و شاعری و. په دې کې غټ کمالدار انسان هغه څوک و چې شعر به یې ښه خوندور جوړ کړي، او په شعر کې به پرمختللی و. حتی دا قومونو به په خپلو شاعرانو باندې یو د بله فخر سره کاوه چې زموږ په قوم کې پلاکی شاعر سه تاسې نه لري، موږ پلاکی شاعر لرو تاسې نه لري. په خپلو شاعرانو به فخر و کمال کاوه. الله تبارک وتعالی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته داسې معجزه ورکړه لکه قرآن د نظم په ډول جوړ دی. هر څه شاعرانو جادوګر، هر څه شاعران چې و هغه ټول ورته عاجزه شو چې دا څنګه کلام دی، دغسې کلام یې نه سوی جوړولی. هر څومره وتلي وتلي شاعران و، الله عز وجل په قرآن کریم کې خبر ورکړي ونیسي د دې قرآن په څېر تاسې هم قرآن راوړئ، هغه یې نه راوړي. بیا یې خبر ورکړي چې لس سورت خو راوړي چې ټول قرآن نسي راوړلی، هغه هم عاجزه شوه. وروستی وار یې خبر ورکړي چې یو سورت د قرآن په څېر راوړي، فاتو بسورة من مثله ان کنتم صادقین. یو سورت راوړي یو، بیا هم ټول کفار عاجزه شوه. نو الله تبارک وتعالی په هر زمانه کې د خلکو د عاجزه کولو لپاره داسې معجزه چې د دې شطره عجز پر راځي، هغه نو هغه وخت راځي چې دوی ممتاز په یو کار کې وي، هغه ممتاز کار کې هم راچپه کې. نو د موسی علیه السلام په عصر کې سحر او جادو ډېر و. په هر کلي او په هر ښار کې به وتلي وتلي جادوګران و. فرعون امکانات ډېر درلوده، پوج یې درلودې، پایان یې درلوده، عسکر یې درلوده، پیسې یې درلودې. یو دم یې خلک واستول د لیرې لیرې ښارو څخه، داسې نموتي نموتي وتلي وتلي جادوګران را جمع کړل، او ورته ویې ویل چې ای سایرانو جادوګرانو، دا یو سړی راغلی دی او داسې مقابله زما سره کوي چې کله لکړه وغورځوي لوی مار ځینې جوړ سي، سحر او جادو یې جوړ کړی دی، تاسو د دې سحر او جادو په مقابل کې څه کولی سي؟ ساحرانو جادوګرانو ورته وویل چې موږ خو څه وخت غواړو، خو ستاسو هم دا پوښتنه کوو که موږ پر دغه موسی علیه السلام باندې غالب سو او پر ده برلاسي سو، د ده څه مقابله وګټو، ته به نو موږ ته څه راکړې؟ فرعون ورته وویل که مو دا کار وکړي تاسو به ماته تر ټولو نږدې انسانان یاست. تاسو چې ماته نږدې سوه، زما په نږدېوالي کې خو هر څه شته، هر څه به تاسو ته رسېږي. بالاخره وخت یې وټاکئ، ورځ یې وټاکل، ورځ یې د اختر ورځ وټاکل چې د دوی د اختر ورځ وه، او وخت یې د څاښت وخت وټاکي چې پر دغه وخت به مقابله یي. فرعون اعلان وکړي چې ټول د ښار خلک راووځي، د موسی علیه السلام سره مقابله ده، چې موږ میدان ګټو که دی میدان ګټي. خبر چې خلکو ته ورسېدی، یو لوی پراخ دشت ټول انسانان راووتل د سیل دپاره، د نندارې دپاره چې مقابله ده څه پېښېږي. ټول خلک چې راووتل، سایرانو جادوګرانو په خپل سحر او جادو کې داسې یو څه شی جوړ کړی و چې د فرعون
د کامیاب کولو لپاره او د موسی علی السلام د مغلوب کولو لپاره داسې یو شی چې لکه د موسی علی السلام معجزه چې له کړه وغورځوي مار ځینې جوړ شي، دوی هم داسې یو شی ترتیب کړی و. بیخي ډېرې مځکې په لکړو فرسیانو او پوړو باندې لړلی و. دا کار چې کړی و نو بیا موسی علی السلام ته وویل چې اوس څنګه کوې، تا اوله خپله معجزه ښکاره کوې که موږ خپل سیر و جادو ښکاره کړو؟ موسی علی السلام ورته وویل نه، ونیسئ تاسو خپل سیر و جادو ښکاره کړئ. ټول خلق راغلی دي، فرعون هم راغلی دي، سایرانو جادوګرانو چې خپل سیر و جادو وکړي، د هر څه له کړې و رسیانې چې دوی غورځولي وې، دا یو دم غټ غټ ماران شول. دونه غټ ماران شوه چې د موسی علیه السلام پر زړه باندې ویره راغله چې دا څه حال دي. الله تبارک و تعالی موسی علیه السلام ته حکم وکړي چې ته بیرېږمه خپله لکړه وغورځوه. موسی علیه السلام چې خپله لکړه وغورځول، دا هغه څه دومره لوی مار جوړ سو چې دوی هر څه مارانو مایر ماران جوړ کړي و. د رسۍ څخه دا یې ټول سره راجمع کړل، راجمع کړل، راجمع کړل، یو دم یې تیر کړل. ساحرانو جادوګرانو چې دا حال ولیدی پوه سوه چې د موسی علیه السلام لکړه غورځول سحر و جادو نه دی، ځکه د سحر او د جادو هغه نهایي زور دغه و چې موږ ښکاره کړي. تر دې اخواته د سحر و د جادو زور نشته، که تر دې زورور شی و هغه به حتما معجزه وي. نو موسی علیه السلام پیغمبر دی او د ده لکړه غورځول سحر و جادو نه دی، بلکې دا معجزه ده. نو یو دم اعلان وکړي چې د موسی علیه السلام لکړه غورځول معجزه ده او سحر و جادو نه دی. معجزه چې ده هغه پر سحر و پر جادو باندې لوړوي. نو زموږ پر هغه رب باندې ایمان دی چې هغه د هارون علیه السلام او د موسی علیه السلام رب دی، او موږ د فرعون بندگان نه یو، د فرعون خدایی نه منو. فرعون چې دا خبره واورېدل چې یو وار مقابله وبایلل سوه د بل طرفه څخه سایرانو جادوګرانو، هغو د موسی علیه السلام تایید وکړي، یو دم په دې بیره کې سو چې زما قوم به یو دم د ده خواته مخ ورواړي. نو یو ترتیب یې جوړ کړي، په ډېر قهر او په غصه باندې پر سایرانو جادوګرانو مخ راواړوي. ښه تاسو چې ما اجازه نه و درکړې تاسو د موسی علیه السلام رب ومنئ، حقیقت کې دا دی چې دا موسی علیه السلام ستاسو استاز دی، دا مو لوړ سایر و جادوګر دی، تاسو شاګردان یاست، تاسو چم جوړ کړی دی، غواړي چې موږ د ځمځکې وباسي، د ځمځکې او د دې ښار واک او باچي تاسو په خپل اختیار کې واخلي. تو سره جوړ واس د پخوا سره، د پخوا سمولات د اتلی سمو مکر سره جوړ کړی و چې موسی علیه السلام به مخکې ورځي، بیا به موږ ورځو، بیا به داسې مقابله کو او مقابله به د موسی علیه السلام په ګټه پای ته رسو، دا مو چم جوړ کړی و. نو اوس ما خبره واوري، زه به تاسو ته سزا در رسته لاس چپه پښه به مو در پرې کوم، د هر کس رسته لاس چپه پښه به در ور پرې کوم او بیا به یې په دار زړوم، د دې لپاره چې د خلکو دپاره عبرت شي چې څوک زما خدایي پرېږدي په بل خدای پسې ځي دا به یې سزا وي. سایرانو جادوګرانو په جواب کې ورته وویل چې زموږ هیڅ د دې پروا نشته، که چیرې ته دا کار وکړې موږ ووژنې، نو موږ به و خپل حقیقي رب ته ولاړ سو، هغه به موږ ته ډېر نعمتونه راکړي. د ده مقابله یې شروع کړل، په بې پروایي یې جواب ورکړي. په بې پروایي باندې د الله تایید او د قیامت خبره، د موسی علیه السلام تایید، دا کارونه یې ټول وکړل. دا هم د موسی علیه السلام معجزه وه. کرونه یو څوک چې اویا کاله شپېته کاله کافر وي، په یو څو دقیقو کې کلک مسلمان جوړیږي او بیا د جهاد د قیامت د شهادت ارزو دا ټول کارونه کوي، څه ساده خبره نه ده. دا هم د موسی علیه السلام معجزه ده، بلکې تر هغه معجزه که لویي کمه نه ده. راځو د آیاتو ترجمې ته، دا چې وروسته بیا څه پېښیږي هغه په راتلونکو آیاتو کې راځي. قال للملأ حوله ان هذا لساحر عليم. موسی علیه السلام چې کله معجزه ښکاره کړل، فرعون پر خپل قوم باندې مخ راواړوي. قال وویل فرعون للملأ خپل جماعت ته، خپل سردارانو ته وویل، حوله چې شاوخوا ده دوه، ان هذا یقینا دغه موسی چې دی لساحر، غټ ساحر دی، علیم ډیر پوه دی، ډیر لوی ساحر دی، سیر یې وکړي. یریدو اراده لري ان د دې یخرجکم چې تاسو وباسي، من ارضکم د خپل مځکی، د خپل شار او د خپل ملک څخه، بی سحره په خپل سیر و جادو تاسو باسي. فماذا تامرون، تاسو څه حکم کوي، څه کوي؟
آیا د ده د سیر په وجه باندې ښار پرېږدي او که د ده مقابله کوي؟ قالو دوی ورته وویل، جماعت ورته وویل، ارجه مهلت ورکه ای فرعونه موسی علیه السلام ته، ارجه مهلت ورکه موسی ته و اخاه ورور ته د ده مهلت ورکه، وابعث او تولیږه فی المدائن په ښارو کې حاشرین لیږونکي راټولېدو راټولوونکي داسې کسان ولیږه، یأتوک چې راتلل و تا ته وکي بکل سحار په هر ساحر سره عالم چې ډېر پوه وي، غټ غټ ساحران به درته راجمع کړي او بیا به د ده سره مقابله وکړي. فجومع السحرة لمیقات یوم معلوم، فرعون د دې خبره ومنل، فجومع فس راجمع کړل سول السحرة ساحران لمیقات یو ټاکلی وخت لره چې هغه ته څاښت وخت و، یوم معلوم د یو معلوم ورځې چې هغه د اختر ورځ وه. کله چې ورځ معلومه سول، ورځ را نږدې سول، بیا اعلان ورته وسو ټولو خلکو ته، وقیل وویل سول للناس خلکو ته، هل انتم مجتمعون، آیا تاسو را یو ځای کیدونکي یاست؟ معنا را جمع سي، راسي راسي سیل او ننداره وکړي، غواړي چې دا ننداره وویني، غواړي چې دا مقابله وویني. لعلنا شای موږ نتبعو موږ پیروي وکو السحرته د ساحرانو، ان کانو کچیر سو د ساحران هم دی الغالبین غالب سو، موږ به د دې تابعداران سو، د دې په تابعداري کې به د فرعون لار ټینګ کو. فلما جاء السحرته هر کله چې ساحران راغله، قالو دی وویل لفرعون، فرعون ته وویل، ائن لنا آیا بیشک موږ لرستا لأجرن خامخا مزدوری، ان کنا کچیر سو موږ نحن موږ الغالبین غالب سو، اے فرعون آیا موږ لره به خامخا مزدوری وی که موږ غالب سو میدان مو وګټي؟ قال فرعون ورته وویل، نعم هو مزدوری خو به وی، خو خبره دا ده، و انکم او تاسو به خامخا اذن په دغه وخت کې لمن المقربین، خامخا به د هغه نږدې انسانانو څخه یاست، ما ته به ډیر مقرب خلک یاست. دا خبره چې وسوه نو هغه ورځ راله، هغه وخت رالی، مقابله شروع سوه. قال وویل موسی علیه السلام، قال وویل لهم دې ساحرانو ته موسی علیه السلام ورته وویل، القو وغورځوئ ما هغه شی انتم چې تاسو ملقون غورځوونکي یاست، د کوم شی چې غورځوونکي یاست هغه شی وغورځوئ. فالقو پس دوی وغورځول، حبالهم رسی خپلی، وعصیتهم لرجانو لکڑی خپلی، دا لکڑی او رسیانی چه او غرزولی اغدون دیر ماران سوا، حتی چه دا موسی علیه السلام پا زرکی لاوی را پیدا سوا، کل چه دا لکڑی او غرزولی دا خبری هم ورسر وکرل. وقالو دیو ویل بی عزت فرعون، دا فرعون پا عزت مقسمی، انا بیشک مج لنحنو خام خامج الغالبون غالبویو، زموږ دې د فرعون په عزت باندې قسم وي چې موږ به برلاسي او غالب او میدان ګټونکي یو. تا خبرې هم وکړل، ماران هم په شور کې راله، موسی علیه السلام ته حکم وسو چې لکاړه وغورځوه. فالقا فس وغورځول موسی علیه السلام عصاه لکاړه خپله، پیدا پس په دغه وخت کې هي دغه لکړې تلقفو تیر کړل، ما هغه ماران افیکون چې دوی غورځولي وه او په حرکت کې راوستلي وه، دوی جوړ کړي وه، افیکون چې دوی کوم څه شان جوړ کړي وه، هغه یې ټوله تیر کړل. کله چې دا حال ساحرانو جادوګرانو ولیدی، حیران پاته سوه او پوه سوه چې دا سحر نه دی، معجزه ده. فالقی السحرة فسرافرېوتل ټول ساحرانو جادوګران ساجدین، سجده کوونکي ساحرانو جادوګران یو دم پر سجده پرېوتل الله ته چې دا څه حال دی. قالو دی وویل دا سایرانو جادوگرانو وویل، آمن ناز مج ایمان دی بی رب العالمین پر رب د ټولو مخلوقاتو، رب موسی چې رب د موسی علیه السلام دی، و هارون او رب د هارون علیه السلام دی، د موسی او د هارون علیه السلام رب چې حقیقی رب دی، د عالمیانو رب دی، پر هغه رب مو ایمان دی. فرعون دلته حیران پاته سو چې میدان موسی علیه السلام وګټي، موږ وبایلي، دا دومره ساحرانو جادوګران دام د موسی علیه السلام تایید کی، دا زما خپل قوم به په ده پسیس. نو یو دم ای خطایستون کی خبرې شروع کړلې. قال وویل فرعون، وویل
آمنتم آية تاسو إيمان راوري له دي موسى عليه السلام تا قبل أن مخيت دي آذن لكم جزا إجازة تاستكوم زما تر إجازة مخيم إيمان راوري زما سر مشورة نوكرل نو خبر دادا إنه يقينا دا موسى عليه السلام لكبيركم أغا غط ستاسو دي غط سائر جادو گردي الذي هغا علمكم چشوال ايدي تاوس تا سحر جادو دي ستاسو أغا غط سائر جادو گردي تاوس تا سحر جادو در شوال ايدي يو چم جوڑ کردي دي فلسوف تعلمون فسجر دي چه تاسو بپوسي لأقطعن زب خام خابريكم ايديكم لاسون ستاسو وارجولكم او پشي ستاسو من خلاف دا بل طرف بزخب مبشي پريكم ولا اصلبنكم او خام خاب از تاسی پداركم اجمعين طول قالوا دي فجواب کی ورته وویل سایران جادوگران ورته لا غدیر څه ضرر او څه تاوان نسته موږ لره ان بشك مرشيو الى ربنا ورب خپل ته منقلبون رجوع کوون کی او خپل رب ته مرجو د خپل رب ته زو هیڅ نقصان مشتنه کی چې ته موږ پدار کې ان بشك مرشيو نطمع مش امید لرو ان د دې یغفره چې مغفرت وکي لنا موږ لره ربنا رب زموږ رب راته مغفرت وکي موږ د دې امید دی چې مغفرت وکي زموږ رب و موږ ته خطایا نه د خطاو زموږ ان د دې کنا چې موږ اول المؤمنین اولین مؤمنان الله به موږ ته خپلې خطاوي راوبخشي او زموږ دا امید دی او خبره دا ده كنا أول المؤمنين شموج يقينا يو لمرني مؤمنان وإيمان قبلون كي يستا خبر من لين السوء سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد